زړه پورې ژوند، قوي صحت او خوشاله فامیل، او دې هر څه لپاره خو خوراکونه او د خو خوراکونو لپاره هم یو نو مومن غوړي. مومن غوړي او مومن د پخلی تیل د ویټامین اے او ډی نه ډک، د کلسترول نه بيخي پاک. زما د ټول فامیل د ښه صحت راز مومن غوړي او مومن د پخلی تیل، مومن سن فلاور او مومن د جوارو تیل. وندو صحت په یوزه مومن غوړي. مومن آئل انڈسٹری، جبل علی، دبئی.